أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. آیت نمبر 86 نو. فرجع موسى واپس راغ موسى علیہ السلام الى قومی کو پلتا غضبانا دیر کو غصہ غضبان مانا دیر کو غصہ اصفن اور دیر خسرت و افسوس کے ان کی قال اویدو قوم زما علم یبدکم ربکم آیا وعدن وکڑتا سرقتا سو وعدن حسنا بہترین وعدہ چی فرعون ختم شو زمکستاسو کنٹرول کی رالا اوز بتاسو دا اللہ تعالی نظام پر دا غزمک بانی نافذ ہوئی منچی کلا دا خبر کرو چی دا خدای پر زمک دا خدای نظام نو دا اغیر دا پارا یو پری ریکویزٹ دے اگر پری ریکویزٹ دا دے چی استوگن مسلمانان دی اور حکمران مسلمانان دی اسیدن کی مسلمانان دی اور حکمرانان مسلمانان دی. افتال علیکم الغادو آیا اگدش و تاسبان لے اگد و تاسبان الغادو دا وقت زمان چی ما سو وقتی کارتا تاسبان دا وقت دیر اگد شو نو تاسو انتظار مکہ دا خدای دا وعدی وزان لے وقل خدای جوڑ افتال علیکم الغادو آیا اگد و تاسبان دا وقتم عربتم یا تاسو دا گوالی ان یحل علیکم چی نازل شی تاسبان غزب جانب درفتاسونا فاخلفتم ما موعدی دا دی وجہ تاسو مخالفت کرے دا اغا اپوائنٹڈ ٹائم زما دا اغا فکس وقت زما چکم وقت زما دراتو آگے تم انتظار مکو قالو دوی ورطوئے ما اخلفنا موعدکا منگا مخالفت نہ کرے موعدکا دا وقتنا بملکنا پخبل اختیار بانے ولیکننا حملنا لیکن منبان باعث جوڑ گئے سو اوزارا من زینت القوم اگا برڈن دا جوری دا قوم برڈن دا جوری یعنی منگل بیڑا کرککڑا دا فرعونیان جوری سرل بیڑا کرکڑا دا فرعونیان ذکر فرعونیان ختم شو جوری خودی تا پاتش اس کی جوری دی واغتا سامرے کے تیسا ناغا سامری ورطا ہوئی دا جوری دا اور لگون پا دی اور کے ورواچے ہوئی اگر اور کے چی ورواچے دا پروفیشنل سڑے ہو زرگر ورطا ہوئی سورتا ہوئی زرگر نو دا سرو زرونا دی دا پارے یو گیلکے جوڑتا سخے جوڑتا صحیح او اگر سخے پا دا سے انداز جوڑ کرو چاہا کہ بدا ہوا دا چپتی ریدا نا اغبا لکا دا میوزیکل انسٹرومنٹ پشان لکا دا باجی آواز دیکھو دیکھا او دا بنی اسرائیل دری کمزورائی ہوئی نغال تولی کا سیف اللہ خان یو کمزوری داوا چی دوی مصر کے پاتی او دا مصر دا قبائل ڈامیننٹ کلچر دا دا گلکی عبادت لکا دی ہندوان پشان ہندوان تو غا عبادت کر گاو ماتا پا مصر کیوں دا کلچر چاہی با دا غاو عبادت کو کلا دا نیچرل او کلا دا آرٹیفیشل کلا دا نیچرل کلا دا آرٹیفیشل کلا دا فطری غواگانو او کلا با جوڑا کردو غوا لہذا کلچر سے کم ڈامیننٹی اقلیتون دا غینا متاثر کیجی دا تولی کا دا مسئلہ ورطا پا پیرنٹسس کی کہ کم کلچر ڈامیننٹی ثقافت اقلیت دا غینا متاثر کیجی ان دا اس متاثر نہیں دے امریکن کلچر میں ہائی اینڈ بائی او ہائی and then fire. ما تاسو ته امریکن لایف دی بس په دوه ټرمز یا رسلور الفاظ میس کې سوشل هاي اینڈ بای بس دا سوشل دی ته سوشل لایف پروسر هاي دنیا علاوه نو سوشل چا په ټایم نشته نو بس هاي اور بای او اکنامیکل لایف هایر and fire. صحیح ہے نو دا کلچر ڈامیننٹ زمونږ بچی هم دغه الفاظونه وایي چې کم دی وایي کنه دا کلچر ډامیننٹ
اتوار او عادات راځي دا برت دی دا انیورسری ده دا فلانه شګه فلان او زمون په کلچر کې ورګیس تصور نشته بلکې دا کلچر خوځدي د ټیکنالوژي په حواله باندې دومره ټولې دنیا ته خور کو چې پاکستان کې پکړو کې خلک برت دی صحیح دا کلچر لاړ مسلط سے په دنیا باندې تو سیف اللہ خانہ کلچر ڈامیننٹلی نبی التا اقلیتونه متاثر کیږي نو د مثالو ډامیننٹ کلچر د غواګانو عبادت کول او غوی ته پوجا کول لہذا بنی اسرائیل په حیثیت د اقلیت د کلچر نه متاثر صحیح او چې د کلچر نه متاثر نو سامری لا شی کېش سامری څوک دا شی کېش غوی ورته جوړ کې د عبادت وکړي نمبر 2 دا ډېر زرپرست خلک څنګه خلک زرپرست خلک ناغه دا دیم شی ورته هم اپلای کړ چې اګه خدای ولا جوړ کړي ولا رسول درجه اصل ور مفتو کې ملاو سره نمبر 3 دا د موسیقۍ ډېر ګرځاده خلک دا به خود سړي ټول غټې دل ډول کوتا خود سړي ټول بنی اسرائیل شریک بغټل ډول کو د موسیقۍ تنظیم کې دی لہذا هغه دا انسټرومنټ جوړي په داسې انداز چې د نیچرل هوا معمولی چونکه دا غیر مختلف ریدم راوړل دا غیر مختلف ریدم په دې ورته عبادت کوي ورته کېدل صحیح دا درې شی ورته اپلای کړل قالوا دیورتوی ما خلقنا موعدک مونږ خلاف نه کړی دا ټایم ستا به ملکنا په اختیار زمونږه ولکن حملنا او د اخلاف یو معنا د خلیفہ جوړول اخلاف یو معنا د خلیفہ یعنی مونږ سبسټیټیوټ نه نیولې سمونه نه نیولې سبسټیټیوټ مونږ نه نیولې د خدای په ځای باندې دا وې په خپل اختیار دا په خپل اختیار نه کړی دا قوم جوړی را باندې باعث شي څه شي را باندې باعث شي دا قوم د کوم قوم فرعون مفتو کسرو ملاو شو بلا ډیر شو سامری دغه شي کې شو ولکن حملنا لیکن من باندې باعث کړی شو اوزار الملزینه القوم دا اوزار پلورل د وزر پلورل د وزر او د وزر لغوي معنی د برډن بوج څه شي بوج برډن بار دا وزر لغوي معنی ده ګناه ته هم وزر څه کوي چې دا یو بار د سړي باندې پروت دی صحیح he has to pay the price د دې وجه قران عربي کې ګناه ته سره نشي وزر ویل شي ولا تذروا وازره وزر اخرى الله تعالی وایي هیڅ یو ګناګار د بل ګناګار ګناه نشي پورته کوله هر یو سړی خپل ګناه په خپل پورته کوي نو دې ته وزر ویل شي ور ګناه ته ځکه دا یو انویزیبل بار د په سړي باندې پروت دی and he has to pay the price صحیح شو خبره ده کړه او وزیر ته وزیر ځکه وایي وزیر ته چې د بلچا په بار او چتولو کې ملاتړ کوي پرایم منسٹر سره او صدر اعظم سره ملاتړ کوي دا بوج وسره وشي دا څه ته بو زمو شیخ سے بوې د موجوده د معنی وزیران دا بوج وشتون کی وزیر والا نه دي دا به ګناه والا وزیر والا چې وزیر معنی د ګناګار او فرمایله د موجوده د معنی د وزیر معنی دا نه ده چې د برډن او بارو چته صدر اعظم سره بلکې د وزیر معنی ده ګناګار او د وزیر اعظم معنی ده لوی ګناګار صحیح ده ولكن حملنا لیکن من باندې پایشوی دی اوزارن اغبردن او بارونا من زینت القوم د جوړی د قوم فقذفناها مونږتا ور وګرځول په اور کې فكذلك القسامي امتارنګي القسامي وګرځول خپل جوړی سامریوم په اور کې فاخرج لهم راوی سدید پارا اجن یو سه جسدن نو داسې څه نو چې ګینه صرف پینټ شوی نه یا مین یو باډی لرله جسد معنا باډی لرله
فاخرج لهم عجلا جسدا دجسي خاوندو له خوار اداغد پار آواز مجھے پوگورا پخلو کی چبے حوانا نوتا نو لکه دسخی آواز بکو د بدن په نور سلو کی چبے حوانا نوتا نو میوزک آواز بکو صحیح ہاں فقالوا نويدو يا ذا الهاكم جدا معبوس ناسو دے وإله موسى ادے معبود موسى دے فنسیا پس دے سامری نسیا پری خود توحید پری خود فشرک زانم وارو منگی وارو اس اللہ تعالیٰ باغی بانے یو خپل ریمارکس ورکئی یو خپل چی ٹک تا آواز پاد خلین دسخی گوندے وباسی او د نور سرونه د میوزیک باندې आवाज کوي او د سرو زرم جوړ دي اره دې دوی وړو تصوراتونه د بنی اسرائیل متاثرون دي د امپرسډوم دي یو دا چې غوا معبود نه د غوا په شان आवाज کوي دویم دا چې د میوزیکل انسټرومنت په شان आवाज کوي او دریم دا چې د سرو زرونه جوړ دي الله تعالی فرمایي چې د خدای بنیادی صفت خدا په کار دی چې دنه کړه سو غاړي نو دې ریسپانس کوي دسه دے ریسپانس کئی نو اللہ تعالیٰ وی دئیے پا دغا ٹیسٹ کو لینا چاہیے دا خدا ریسپانس کئی افلا یرونا آیاتین خوص دے ریسپانس کئی یو مولی سے جماعت یا مسئلہ ہوتا مسجد کی چکل خدا تا خصوصاً دا شپی آواز کے نو اللہ تعالیٰ ریسپانس کئی لیو سادہ سرے ہونا اگوین با شپی پاسم تو چیر شپی پاسے لگیا دے دو رکاتے جب کو اللہ سے بیوچت کو او اللہ او نو دے پدی انتظار چاہ بوچے ہاں اچھا اگر ہاں او ایک دو بہت بیاوان چاہیے $1 ملین کرنے خوچی اگر ہاں ہوئی صحیح نظری لائے مزارہ نہ کرنے بیا بے دورہ کا توقع نبیا بے اسمان تک تلیو او اللہ وہ سلطنہ آواز سنرا تک نبیا فیڈ اکشن سشو فیڈ اکشن نچے فیڈ اکشن ہوئی او اللہ ملا سے کو بدروغ نیوئی ملاسب کو دروغ نہیں گئی چیتا در اشپیسوں کا آواز کے تو والے جواب رکھے خود تمہارا پسند آ رہا ہے مالو نے جواب نہ رکھے مالو جو مولا هارون دا واقعہ نہ کرے دا ہاں نو دا یو شعر ویلے چې یو غایبانه आवाज ورغی سوچ ورته عاطفی आवाज ورته انویزیبل आवाज یو انویزیبل طرف نه یو आवाज ورته راغی چې گفت الله تو لبیک ما چې د خدای ریسپانس دانی چې ته وای الله هغه وای ها دغه ستا لفظ الله ویل ریسپانس هم دی چې دا الله وای نو دا ستا طرف نه بولاوه ده دا الله طرف ته جواب دی بس دې پسې بیا خپل عریضه وړاندې کوه خو چې الله دې وای ریسپانس اتوماتیکلی ملاو دی څه کوه عریضه وړاندې کوه درخواست وړاندې کوه وی گفت اللہ تو لبیک ما بے نیاز اب شور و درد و پیٹنگ از ہمارا ریسپانس ہوئی کہ شور باعث نہیں زمان دغا سائلنٹ ریسپانس تھی کم ریسپانس دغا سے آرام ریسپانس تھی خاموش ہو جتا اللہ ہوئی بس دغا زمان جواب ہم دے اور پسی خبر کرا صحیح نو صلی اللہ تعالیٰ ہوئی کیا فلا یرونا آیاتین گوری اللہ یرجو الیم کہ دے نشی واپس کولے دوئی تکولن اس خبر آیا جواب نشی ورکولے ولا یملکو اختیار لری لهم دوئی دپارا ضرن تکلیف دفکولو ولا نفرن دنف رسولو وَلَقَدْ قَالَ لَهُ هَارُونُ اَيَقِينًا دوئی تویلے هارون من قبل مسکر دیگا یا قوم وی او قوم زما انما خبر دادا فتنتم بے چتاسو فتنہ کریشویے پدی سکیبانے پدی گلکی بانے وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ اَيَقِينًا ستاسو پروردگار رحمان لے فَاتَّبِعُونِي زما اتباعو کے کہ موسیٰ علیہ السلام حسینات تلو تور تا او ہارون علیہ السلام رشت و نگران او کسٹوڈین پاتے ہو اللہ تعالیٰ دا ہارون علیہ السلام صفائی اکلا چیغف پر ڈیوٹی پورا کھڑے با اخوار تویلیو چین ربکم الرحمن اس یو سر ٹول قوم سر جنگ کوئی نشو کرے ٹول قوم سر جنگ و نیور تا بم نیو لشے و بم کو رغو کار اخلاص کی وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ وَإِسْتَاسُ رَبِّ رَحْمَانُ فَاتَّبِعُونِي زما اتباعو کئی وَاطِيعُوا أَمْرِي اطاعت کئی زما دا حکم قالو ندیوتوئے چلن نبرخ علی عاکفین من بیو وابستا عاکف مانا وابستا تردشی لن نبرخ علی عاکفین من
بئی پدی اس کی سروا بستا حتی یرجع الینا موسیٰ تردی چی واپس راشمون تا موسیٰ علیہ السلام چی اغدا عمل اپروکیو کو ڈس اپروکیے فائنل اتارٹی بھی موسیٰ علیہ السلام دے ترغی پر خمونگا لگیو ڈاکار بکو نو چی اغراشی نو که اپروی کو نو ویل بی گوئنگ آن او که ڈس اپروی کر بیوے پریکو بٹ یو آر ناٹ دی فائنل اتارٹی قال یا هارون اس موسیٰ علیہ السلام چی واپس را گئے او نے قتل چی دا قوم مشرکان شوی کی نو اغلا غصور لک پر رور باندے هارون باندے ورتے او هارون ما مناکم سشی من کرے تالا ازرائیتم چکر تابوی اولی دل ظلو چی دے گمراشویو اللہ تتبعنی چتا زنیم فالو کرے اللہ تتبعنی چتا زنیم فالو کرے یا پا عمل کی یا پر اطلو کی غلط اولی تا زنیم فالو کرے پا عمل کی اندو موسیٰ علیہ السلام عمل خداو چی چاو بنا روا کول آخد وقتام تلارا چی داس زنا ورطو کی حرم علیہ السلام کے تا ہمارا طریقہ والے نفل بولا موسیٰ علیہ السلام کو ڈنڈے والا طریقہ ہوا دا طریقہ والے سے کبھی دادا بھی ونی زامن یا تو نرم خبر چک دے رہا تھا کیا موسیٰ علیہ السلام کو جلادی کڑے ہو تا ہمارا طریقہ والے نفل بولا صحیح بعض اوقات دادا نرمائی خبر کار نہ کئی جس وجہ سکے ہاں پختانوں کا پنجم مذہب ہوئی صحیح پختانوں کا سوئی اگر باجے چڑھے جو سرور مذہب نہ ہوتی بے پنجم مذہب بانے برابر ہے نو پنجم مذہب سے یو شوق بطل باسی صحیح نو بے پنجم مذہب بانے دا مولانا یعقوب سرنانوتوی رحمت اللہ علیہ زمین گزر پیر شوے دے اگر یو شاگرد و طلاق ویر جنوی واجبو واقع ہو شو اگر وطوی غسن وی یو دہری سر وی بحث پیدا شو جیسا ایتیس سر چیز خلیر وجود نا منکری ایتیس سر اور دہری سر میں بحث پیدا شو نئے ورطمی دا تورات دا انجیلنا دا زبورنا دا قرآننا درام سر دلائل ہوئی خوبت دا سڑیوے دلان مسلم پر دیرائے ناس کو منور تتیاب نو حالانکہ ماوی خپل علم ٹوٹ پہ خلاص چی دے کم از کم دیتا تیار کم چی دا اللہ وجود او یووالے امنی اللہ وجود او یووالے امنی او ایمان لگا رسام را خبری میمور سر لگی تیزی شو نو مولانا یعقوب صاحب اللہ علیہ وسلم نے بیا سو شو ویدی اسنا کی یو بزگر را روانا لیکن زمیدار پر بزگر دی زمیداری فارمر وی یو بزگر دے پٹنا را روانا قلبہ ورسلوا نو گویا قلبہ ورسلوا یو اکڑی وو دی یو لار روان سترس تو مانا نغا منگو ورطو پلنگڑای ورطو آئیو دا مزدری جوڑے یو بیگ بندی پائی که دا فارمنگ ضروری سامان پکی پراتی منگو تا پلنگڑای ورطو ورطا پالکوری ہوئی پالکوری یس نو لنچ باکس پر اپنی پائی کے پالا پردائی پاگئی کے نوری پائی کے وڑک وہ میرم بیوی پائی کے وڑک وہ چاکون پروتی کلاغس پرخی مرخی یاد رہیوے ٹول باکس تبت داخل والا در فارمر ٹول باکس دے ہاں نتاقا ٹول باکس اور سرغاڑے کاغذان دو او دوارا بیانے پڑی دو بیوڑی دی رسائنن او لاس کو سر چکا ہوں گا لکڑا رہا لکڑا بانی یہ کہ نوے دمون دا خبرہ نوے آغاز پی جندن دیما تو موریش السلام علیکم وعلیکم السلام وی دا خبر مسختی وی دا تاس جنگ دے تاس جنگ کوئی وی ماوی چیرن دا سڑے دے سر یو گھنٹے میں لگیا ہے روڑی پس بانا سا خبر آدھا وی دے خدای نہ منی دے خدای نہ منی نو ما ورطا سلور واڑی کتابون نا دلائل ہوئی خو بس دے مطمئن کی گی نا نوی آغا آغا پڑی دوارا پاگوی اور واچ گئے پاگویا میں آغا رسائی اور واچ گئے او ټول باکس کته کې خدا صحیح او چوکا باندې پلاسو چوکا او یې سره دې رساده پاندای وایي اجه دا پاندای وروانه دې کې نه څنګه گزارې ولا بلا نو یې یو ډرام आवाज وکړ داسې وی ته خدای نه مانی وی هغه ولې د منم سورا باندې مانی ته یو کوم د سلور مولا یعقوب رحمت الله علیه ورته وی زدی او معاند کی وی ته په دلیل نه مطمئن کیږي ته په مطمئن کیږي او چې سره وای نه مان نو مان کیسه به سوچي هغه وخت په پراته باسه څنګه نو وګاره دا څنګه دې ته پښتانه ورسوي دا پینځم مزه ده څه نه د زبیره پر همنه نه ده زبیره پر همنه لا نشته
افلا يرون آیات این گوری اللہ یرجع الیم قولا چتے مشی واپس کولے دوی تا جواب ولا یملک لهم اختیار دوی پارا ضرن ضرر والقول ولا نفعن نفع والقول ولقد قال لهم هارون یقینا دوی تویل هارون مخیر دینا چو قوم سما انکم فتنتم به تاثر دیسید وجہ فتنہ کے چوڑ شوی و ان ربکم الرحمن ایقین استاس رب رحمان نے فاتبعونی زما اتباع کئی واطیعوا امرے ازما خبر طاعت کئی اوبیڈینس کئی قالوا دیور تویلن برحانے عاجفینا منبیو وابستر دیسی بعد سر حتی یرجع الینا موسیٰ تردیچ واپس راشم موسیٰ علیہ السلام قال ارید یا ہارون و او ہارون موسیٰ علیہ السلام تو ما منا کا سشی منا کرے تو ازرائیتوں چکلے دوی انہی دلزلو چو گمراشو اللہ تتبعانی چتا زما اتباع نکلا مجھے اتباع جو تصور دی زما اتباع دے نکلا یعنی آغا طریقہ دی خپل رکھا چکم زخپلوں پتا سے مواقع باندے یوا او اللہ تتبعانی زما اتباع دے یعنی چتا نشو منا کول میں ماں پس برا گلے چتا نشو منا کولے نہ ماں پس برا گلے کوئی کیوں تچے کو خراب سی اتباع کو مانے گی افاسیتا امرے آیا تانا فرمان کرے تو حکم زما موسیٰ علیہ السلام قہر جن سڑے چو غصہ ورورلا ادھی روڑ سرے سختہ سرے دارا سے خبروں کے ورمنڈے کر گئے میں پہ یولا سے سر وقت ہونی ہو ابو بلہ سے تھی جیرے ہوئی والا جیرے تے ہوئی تمہاں پسو لگ رہا گئے زما طریقہ ہوئی لوگ پر والا ناغت شریف سرے موسیٰ علیہ السلام شریف سرے کو انسانی مزاجی مختلف ہوئی ناغا ورطا ایسے خلی غریب ہوئی کوئی سر وگیری نمزکا پریدا چی دا دشمنان خوشحالی خواہ دیو خوشحالی چی خپلک پیو بلو لگی دا او اخپلک پیو بلو لگی دا ندی خوشحالی دی ربانی من خوشحالا وا من پختو کو دا دزغ ربانی میا خوا تاس ندی قلوائی نظر قال اویدو یا ابن اماوی او زما دمور زویا مزباد مفسرین دیدہ دا غلط فہمہ شکر شیو چی موسیٰ علیہ السلام و حارون دا اخیافیرونو یعنی مور یو اپلار دا غلط دا مور اپلار دوار سکرونو دا سشیو دا سکرونو خدا دا مور ذکر ورطولیو کوئی ابن ام اوزما دا مور سویا دا مور یو دا سے دا رحمت سورہ دے چی ردی ذکر سر سڑی کی نروی پیدا شی ردی ذکر سر سڑی کی نردی پیدا شی ضرورہ چونگی او برسر لمن کو وطن کی قسمت بانے لگائی گئی ناغا یو چلے کوئی شریف یو بلک سرطیز ہے ناغا شریف پرتوئے ہوئی یہ رسو کم رو سو اس نشم بیلے زکر چوئی دا مور پہ یو بوڑی کی درہ در رضلت وادی دیا صحیح نفس قبل ملک دا باوشی دا مور نم چی واوری دا مور نم دا داخل دا سنے دا سن لکا پقور دی او بور وارے لکا پقور دی او بور وارے سکا مور ہر یو بچی دا دمر دیر میں شقت وار کرے دومره ډېر په محبت ورکړي صحیح لا په سخت سره ډیکټیټر سره صحیح هغه بچی کنټرول کول واړي اوس که بچي ناکار وي ناروا یې وکړي خپل ورته وسو کی نو مور 15 منټه خوګلی او کله خپل 15 منټه ته زیات لګیا شي نو یو کوم هر وخت ما شومان په مخالفت دي خو بچ راشي نو غاپه ورته صحیح ناغه غریب په اکثر د مو وطن کې والو هغه خاوند له غوسه ورشي صحیح ناغه په خوا بیان د بچی په سر ولاړ کنه د بچی په سر ولاړ د بچی ډیفنس کوي نو د امور د دې برکت راشي یو جن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابي ورته وی چې الوالدین حق بالاحسان والدینو کې کبي او د زیات احسان مستحق دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته امک مور دي وی ثم من وی بیا جی وی امک مور دی وی ثم من وی بیا وی امک مور دی نو په څلورم ځای ورته ثم من وی بیا حضور اسلام ورته ثم ابا بیا د پلان ثم ابا بیا د پلان دا یو وجوهات یو وجه خو اداله چې د مور تکلیفونه د پلان مقابله کې ډیر زیات دي مور تکلیفونه پلان مقابله کې ډیر زیات دي نه میاشت خدا غریب سره تکلیف سره دا بچي په خېټه کې دی بیا ډیلیوري څومره تکلیف سره کیږي بیا غزد ونیم کاله دا د ماشوم منزل په سختۍ په یخنۍ کې او په ګرمۍ کې او د شپې چې تکلیف دي پلار په اکثر غوسه ورشي وای دا ماشوم ځانې بلې کمرې ته راځي کنه صحیح او هغه مور غریبه او ورته می خناست
ناس ورته وکړي په دې غاړه چې ورته یو ټول اخبار الله هو ولرنو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته تکلیفونه ډېر زیات دي د دې وجه استحقاق یې زیات دی امک ثم امک ثم امک ثم اباک ثم ادناک فادناک یا دې پلار او بیا پلار پسې مرتبه دی نو دی خويندې دی اکاګان دی آنټیز دی او احمدا خالدا فلان فلان صحیح نو هارون علیہ الصلوۃ والسلام د مور تذکرہ دا نبی له پاره وکړه چې د موسی علیہ الصلوۃ والسلام غوسه کول ډاون شي قال هو يا ابن امه و زما د مور یا لا تاخذ بلحيتي و منی سجیر زما ولا تراسی او نصر زما انی خشیتو و ما سختی ور سره ځکه نه کولا غتا والا چې ستانه خدا خلق دومره دباو رستا کریکٹر دومره مضبوط کریکٹر دی چته یو ځل غوسه شي نو بس داخله ټول کنټرول شي خو یې زما غوسه به شاید کار خراب کړی وي کومه ورته غوسه خولې ولا کړه پښان نو کار به خراب کړ خلک به ډیوایډ شي خلک به شي ډیوایډ شي یو ته مقابله باندې کړ یو ګروپ ما سره شی بل ګروپ په کفر باندې ټیم ولاړ صحیح نو ویشه تر هغه له ماته به چې ښا ما هغون یو امت تعالی درکړو چې واپس راغلی په یو بل ورچولې نو دې وجه ما سختي وکړه دې وجه بس نو زدا ډیپند کوي په احوال باندې چې کوم ځای سختی په کار دا او کوم ځای نه په کار صحیح نو یو هاو ټو اپلای یور مایند دې د امام رحمت الله علیه رائے د مبتلا به یو ځای داسي خدای نه څه خبره لسه خبره وای یعنی یو ځای قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي چې ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم کچا در سره زیاته وکړ تور سره بدله کې نیکیو کا تور سره بدله کې نیکیو کا دې بستا زر خرید غلام دی اوس دا ډیپند کوي چې دا نیچر د انسانانو زر خرید غلام دی او کدا دا نیچر د زناورو نو خو به دا په مزه مونږ ورته ولا پلاک ورکړو نو معاف کړي نن په لپاره سوچا نبی او پنځم مذهب خبرن الله تعالی فرمایي وجزاء سیئه سیئه مثلها دا پلاک بدلا پپړک باندې پپړک بدلا پپړک او الله تعالی ولا من انتصر بعد ظلمه فاولئک ما علیهم من سبیل ډیپند کوي چې دغه نیچر خلق داغه چې سړي انتقام واغست الله تعالی فرمایي چې انتقام واغستون کې نه هیڅ تاسو کوم لټاول کاوه ځکه دا پوری تعالی زیاتره ایکوال لیول صحیح دې میں ساتھ ایکوالټي الله تعالی فرمایي چې البته سپر سیټ کې بنا چې یو پلان سره کوي او واچل مکه گوش مانے کہ پوزے ماتدا اپنے ماتدا نہ اللہ تعالیٰ فرمائے وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلها کچھ پڑھ کے در کو نو تم یو پڑھ ورکا کسو کے در کو نو تم یو سو ورکا ولئن فرمان بعد ظلمه فاولئک ما علیہم من سبیل نو بس دا ډیپند کوي درې قسم حالات سو قسم درې قسم حالات دي یو حالت دا ده دوی ته په لخان چې دا سره معاف دي او څو سره چې کردار او د کریکټر سره وي تاسو لري زیاته او کوم معاف دي هغه به یوازې ستانه هغه چې ویږي اولاد ته هم وصیت کوي اولاد ته هم وصیت کوي دا فلانه کا کار دي دا ګوره زما داسې لکه پلان انور پیډر ورته وایي چې ولې یعنی زه د احسان لاندې ولې صحیح د اولاد به ګوره خیال ساتي ځکه دا سره کریکټر والا الله تعالی به کریکټر والا خبره کوي فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم دا سره به باندې بیزار قرباني ځکه هغه کریکټر دی هغه یو ناروا شي وی په هغه سلامت دی او چې تا معاف کو د دینه سخت سزا هغه بل نشته چې تا ریټالیشن نو بس هغه بلی ځان له لکه مال دی ویل کی یا لکه د ووري ویل کی چې دې څه کوي بکاو دې څه اځي بکاو کومه څه صورت یو او د صحیح هغه بیا داسې وي چې بس دا سړی ویني خپل کېږي نو دا کردار خبره دا د ضمیر هغه ملامت کوي یو وین دیم هغه نشر والا دی چې هغه بغیر د پړق خبر څه باندې کوي صحیح ناغله بد پړق بدل کې پړق ورکه فولای کما علی من سبیل سورہ شورا کې الله تعالی ذکر کوي او دریم هغه کس چې هغه ایروګنټ کوي تاسو ورته څه تم بوای تاسو ورته څه سرټمبا چې دا څه پټ سره د خبر پويږي صحیح ازدیونه سره د خبره باندې پويږي چې خبره ته وکی دي نو دا هغه متعلق الله تعالی وی و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا اغثر بدان ان والکینه په خبره کې بس جوینه نظام د بچو والسلام علیکم بیا وی ان شاء الله وای بیا د نبی خدای صاحب بس ته د قرض وی د قرض په لرته
صحیح شو صحیح. قال وید ابن ام زما د مور یا لا تاخذ بلحیتی منی سگیر زما ولا براسی او نسل زما انی خشیتو یقینا سیرید من تقولا چتبوائے فرقتا چتا فرقی جوڑ کری دی بین بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل میس کے ولم ترکب کولی ازما دا خبر انتظار دنوے کرے کہ آب وقت ما سختی کرے ہوئے دیکھیں گروپنگ پیدا کیا دا دیکھیں سے پیدا کیا گروپنگ پیدا کیا دا نو بعض اوقات سچویشن دا سی چی التا خاموش کے دل ضروری دی سچے ضروری دی خاموش کے دل ضروری بعض اوقات دا سی چی التا خبر کول ضروری دی التا اس دا جی پن کئی ماحول تا بگورے چی اس پا دے ماحول کی زما خبر کول سر خیر را دی کہ زما خاموشی سر خیر را دی نو کم دستا خاموشی سر لکا فار ایگزامپل خدا نخواست خدای لنو کی سیف اللہ خان تب چاہوئے چی قاضی سے سر ناس تو نثار احمد الناس نثار احمد ستا متعلق دا سے خبر اوکلا صحیح سیف اللہ خان سے رہا حسین بولے دے چی نثار احمد نہ خدا تو قنو دا سے اوکلا دمرا غسل دمرا دیر غسل نثار احمد تا سما متعلق دا سے صحیح نثار احمد ہوتا ہے بھائی میرا کرے صحیح وہ آواز دورا کو سچے ہوئے اور چاہو کرے سے قاضی سے الناس تو اس سے فلا خان ماتا ہوئے قاضی سے ستا اولانده دا سے خبر اس کا دا آتا ہوں چی او دا سے خبر ہے کرے دا خما خدای بڑا پیوبر وروا چورا صحیح اس آغل تا زمان دا مولایت قضا دانا چی دوام آواز دا خونشتی عوام خدای تا بچی روان ورکو ایدی بیخ دانا دیر اختیاؤ باسی ایدی پیوبر وروا چورا ایدی برکون پیوبر بانے خدای دے تباکت تا خرزی ہے نکوئے گی پا خبرہ صحیح آتا خبرہ یعنی موضوع بنتا ہوا یعنی اس دقو دروغم نشم بیسی نا نیدی بیگی دروغم نشم بیلی اپو گیا بچو رنگی چی نا نیدی بیگی گئے دے کوئی سے خدا خان خودو قندار بادشاہ سڑے دے دا سے بادشاہ قندار کی تبیدہ شوئے دے اس دیر تعریفونا کو صحیح نو اس دروغ نشم بیلی دروغ بے اقبل گناہ دے نو باید کی سبجیکٹ بدلتا ہوں خوچی خبرہ انہیں کم دکا خبرہ کم بھی جنگ دیگی خبرہ دیں کرار ہاں جو جناب قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ یا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا وہ خلق کو خدای نہ ویرے گئے خبر رشتیا کوئی خو موقع بر محل کوئی سوی اللہ تعالیٰ چه خبر رشتیا کوئی قول صدیق کی دو شکل نہیں یو دا چی رشتونے خبر ہے دویم دا چی موقع بر محل ہوئی نو خبر رشتونے خو موقع بر محل نہیں نو خاموش پاتا سکتا ہے پاک کا فتنہ جوڑی گی اللہ دا سڑے اس ٹوپک راگنے سے فلا خان ناستا دا کام کئی صحیح چې دا سره او دومره غوښتل راځي چې کله او توثیق وکړي چې دا خبره راځي چې په پک راځي سره مړي صحیح نو تاسو خیر څه خاموش دې ته قول سدید وایي صحیح ورته قول سدید موقع پر محل خبره انی خشیت وزید من تقولا چې تبوای فرقت بین بنی اسرائیل چې تا تفریق راوستو جداوال راوستو گروہ بندی دے پیدا کر بنی اسرائیل میں سے ولم ترکب قولی انتظار دنو کو زما خبرتا نو موسی علیہ السلام ته خوشی ہوئی چې او زما د مور زویا دا ګیرا او دا سر را لپلیدا دا دشمنان خوشالي بل ځای الله تعالی فلا تشبت بی الاعداء د دې دشمنان زړه باندې مې خوا هغه وس خوشالي خان دی چې په یو بل لګیدل نو موسی علیہ السلام کول ډاون شو موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام پر خپل ایکسکیوز هم پیش کړ چې اصل مسله دا و چې کاغستا انداز میں هغه سچویشن کې خپلو دغه دوه ګروپونه پیدا کړل او دا ګروپونه پیدا کړي یو بل ورو ناغه په زمانه پاره یو بل بلیم چې تراغله وي چې تاسو خلک په یو بل ورلګو دي صحیح خون خرابه دي کړل دای مېس کې نو د دې وجه ما ورکی په اول مې منع کړل خو چې د دې ته ورته مې وکړل انداز ته دې خبرې اورېدو تیار نه بیا خاموش نو موسی علیہ السلام حضرت هارون نے پریخو او خبیث تا متوجہ سامری تا قال فما خطبك وید فما خطبك سوائے رابستا او سامریا قال اس سامری موسی علیہ السلام اخدم رب جذبہ کے چه اس سامری اخم لحیبت رکھ دیدو چه اس دیو ما سر سکے موسی علیہ السلام ورتے تاوے سیر علاوہ دا خباست جلے کرے قالا قوے بسوک بما لم یبسرو بے وزید آیت کو معنی بھی دی آیت طلب توجہ سر وقت کی دے
بصرت بما لم يبصروا به وی مال دلو آشے چی دی نور بنی اسرائیل نو قتل نا غشے قتل چی دی نور بنی اسرائیل نو قتل اندغت واقع دا نا سامرے چو سامرے دے مور سر پا شپ کی روانی ورکوٹ معصوم نو پیدا معصوم دورو لطرو شنو رضو شپ معصوم ڈوب شپ اب اتفاق داو چلا ورکوٹ معصوم پہ تختہ پروتو آ تختہ وصاب بھی چلا ورسے ساحل چلا ورسے او دا ساحل چلتا انسان گزرنا دا اللہ وللہ فی خلق شؤون عرب کوئی وللہ فی خلق شؤون کو مخلوقات دا اللہ پر حکمت غیبان اللہ پوچھیں صحیح اس پاغ اللہ کو دق سارا کے اور پاغ جزیرہ کے دزت تربیت میں جبریل امین اور حضرت سامری قل نمو موسیٰ دے دزت قل نمو موسیٰ دے دا عربی اور شاعر کی شعر ویلے ہاں کہ فموسیٰ الذی رباہو فرعون مرسل فموسى الذي رباه فرعون مرسل وموسى الذي رباه جبريل كافر شد اللہ نظر کرم پکار دے کہ یو موسیٰ تربیت فرعون کو نہ پیغمبر کو شو تربیت کیا ہوگا فرعون کو خسرے سے جوڑ سے پیغمبر سے جوڑ شو ادبل موسیٰ تربیت جبریل کا کافر کی جوڑ شو نصرت تربیت ہم کام کی اللہ نظر کرم پکار دے اسے پکار دے نظر کرم دا اللہ تعالی نو شکل دا فرعون موسیٰ علیہ السلام پسے رہتا موسیٰ علیہ السلام پسے رہتا او دوی در سمندر نہ پورے ولار دی سمندر نہ پورے ولار دی اس دی فرعون پر اصلا ٹیم تھے چھ دا زمکہ خو لارے کو جوڑی شوی دی خدا کو بدل جوڑی شوی ذوق و عظم خوری نہیں لوگ کون نہ ہوتا خوری نہیں نو جبریل امین پا یو مادہ اسبا بانے سور بدون اسبا کی مکرش اور اگر مادہ اسبا چیو دا اگلی ہیٹ ٹائم کم ٹائم ہیٹ ٹائم نو حیوان مکی تک ہوتے ہیٹ ٹائم والا مادہ پیرشی مطلب پوچھو ہیٹ ٹائم چکلا یو مادہ حیوان اگر چل ہوئی او نر واری چل ہوئی او سکے نر واری نزاغی ہوئی پس خدا نران دا سے روانی ضرور یو ډیر بغیرته کوي نو هغه موال کې ډیر بغیرته سپي قدر باندې مر اخلاصي صحیح ځکه دا ډیزایر پیدا شوی کنه نو دغه ماده د هیټ ټایم اسپا جبرئیل امین د اسپا کې اوسه ولا نو بس څنګه نو یوازې د اسنا هغه زونه ټوره چې د اعلان هغه څه چې سپیمنټ اشورواله ورمنډه کړو صحیح نو تاسو ورمنډه کړه دې نه ته کوئی کوال راځي صحیح اس دے سامری تاکلو چھ دے جبریل امینو کرو لیکن دوسرا کوئی دیر وقت تیر شروع دے جبریل امینو کرو نو چھ دوی دے دغزائن بیا واپس راغل دے جبریل دخپے پل معلوم کر دے جبریل دے اسپے دخپے پل معلوم کر دا غیر خور روال غصبا صرف عیداو بکار رش داشتا بکار آیا گرزار مار فارسی بان میں چھ داشتا بکار آیا گردار مار ہر شئی چیز انتر محفوظ ساتا کہ مار داری ان کلا کلا پکاری کلا کلا لازم منگا مشرانو دا کورتو گلاش گوٹے پرتے تا بوئی خدا دا سبو کی او سمجھا کیاڑو او ارگو پراتو او پکار راتل اگو بیا لگیا او گوٹو کتے کتا پیدا کرتا یہ داشتا بکار آیا گردار مار نوزدچ دا گلکے جوڑ کر دا سکیچ جوڑ کر د دې سیدا مختلف ادا دوا आवाज د خپل راوته دغه دا د فرعون د هغه اسب د خپل د خاورې اثر د اسب د خپل د خاورې اثر نو د دې ذکر کې شامل دی قال بصرت بما لم يبصروا به دوتوي وی بصرت ما ولدا لم يبصروا به چې دینو کتلې فقبستو ما راواستا قبضه یو چوندای قبضه مو کی ته موٹی تھا او داس لگا راوالے تے سو مور چونڈا وای دې درو ته شعر واخلي
دا جبريل السلام دا أسبق في دلام دا أسبق في دلام دا أسبق سوائي وستی دا سے راڈا کڑا دیتا ہم مونڈے ہوئے تو دیتا مونگا سوائي چونڈے اور بس دا سوائي استاد صلی اللہ پر بسنے سوائي دا دیو عزت آستان زمان دیو سبزو جو بچے دا ٹھول نفسی آگا فقبضت قبضة من اثر الرسول ومارا واسطہ پدوگتو کے من اثر الرسول آغا اثر من اثر الرسول آغا اثر دخپید میسنجر جبریل میسنجر دے اثر دخپید میسنجر فنبضتها اوتام واکوڑا پخلید دیسی کے وکذالک دارنگے سولت لی نفسی خیست کڑی ودا خبر ما تنفس ما چی دا یو کارو کو دا خلق گمراہ کا دا یو مانا شما خوزمون پلیس بانے اعلی معنی بلدا دی ایت تجاوز بچا قال اویت بصورت بما لم یبصرو بی بصورتو مانا پروفیشنلزم چی ما بصیرت پیدا کردے پاگا پروفیشن کی جوڑری میں کی سکی زرگری کی قال اوید بصورتو ما ذکرو بما آغفن لم یبصرو بی جدے خلق نور ذکرے فقبضت او ما غسطلوا قبضتا یو حسام اثر رسول دا تعلیم دا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام یعنی یو طرف تا کوئی پروفیشن تکڑو بل طرف تا موسیٰ علیہ السلام سنن دیر نیز دے پاتم داغنا میں دیر سن تکڑو فقبضت قبضة من اثر الرسول او ما غسطلوا یو حساب تعلیم دا پیغمبر یعنی مسلمانوں ٹک ٹاک حصہ میں غسطل تعلیم دا پیغمبر نہ مانا مسلمانوں ٹک ٹاک خوص میں اکرد فنبضتها ما شاعت و غرزولا آغا تعلیم دا پیغمبر توحید عقیدہ میں پریخ ہوتا توحید عقیدہ میں پریخ ہوتا وَقَذَلِكَ سَوَّلَتْ لِي نَفْسِي ادا خبر ما تخیص نکڑے و نفس ما بس خدا گمراہ کرنے نقل تدا خبر خیص نکلا چی توحید محید پر دوا دس خیر ہو کدا خلق زان تفیر آروان کا صحیح شو اس موسیٰ علیہ السلام مرتوی چی تالا مونگا دا سے سزا ندر کرو چی فوراں دے ززمان کے مپانسی لکم نتالا یو دیر پا سزا در کرو او دا سزا دل خدای در کری دا سزا در خدای در کری قالا ورطیوے فضحب خا ورشک دیر پاکا فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ دا تاز مداری دجون کی انتقولا چتبوائے خلقتا لا مثال don't touch me ندتا یو دا سے دادال تو لیتا یو دا سے ایپیڈمک ٹائپ بیماری ورطا لگی دا وائرل ڈیزیز وی ورطا وائرل ڈیزیز چچا بہت سرم لا سے اوزائے کر ناقا تا اوشی وشی تبا بہت لگی دا تبا سو لگی دا تبا بہت لگی دا تبا بم لا علاج ہوا اگر تبا بم لا علاج ہوا ڈیوریبل تبا ہوا نو بس دلچ بسوخ پالا راتو لکه سړی بنانتا دو ته لا مثال مال ګور ګوتی مرو اوس دا یو ډېر لوی عذابو چې نه خپلو نه پردو یعنی الله تعالی دې واجب قابل نفرت کړو چې وګورئ قابل نفرت یعنی مینز خلک چې باندې وراړو سامره براروان خپل په دې سلی چې حدیث بیا روان دي در سره ونه لګي کوړه در سره جرم بد کې راشي قال فإن لك فاذهب لا شرشا فإن لك في الحياة ويركان پارا جل کتاب سزاد ان تقول چتبوائی لا مساس مٹچ کوما وإن لك موعدا اس دا سے بیمارے مانے سڑے اختشی اللہ دے بچ ساتی نو اگر بیازان دا پارا مرد واری کنا فاللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام ورطے استا ہے وکن فکس ٹائم چیزے تب مرد واری پائینا مخی بڑے گی ہمنا ذکر استا سزا خدے تا مقصود دا اللہ تعالیٰ تا مقصود سری چتالا سزا در کی اور سزا ڈالا کہ فار اے لانگ ٹائم یو ول بی سفرنگ فرام ذلیل اور وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا ادتان پانا یو وقت مقرر دے لن تخلفو چت داغے وقت سبسٹیٹیوٹ نشی پیدا کولے داغے وقت سبسٹیٹیوٹ نشی یعنی مانا دا جغین امک کے مرد نشی ہوتے انا مرد نرسی وانظر الى الهك اغبر بخناك بردني الذي اخبز والتاني عاجبا چتپاتی غیبان وابستا لنحركنه منقدا سوزو ثم لننصفنه ابیا ددئیری ارزو فی الیم پسمندر کے نصفا مکمل طور دے منقد ایری کرو او
تیرے کولو نه بعد د په سمندر باندې او د دې ایره ورته انما الهکم خبردار چې خدای تاسو هغه الله دی لا اله چې نشته معبود الا هو مگر دغه الله وسع كل شيء ادغه الله تعالی انکلود به هر شی په علم په اعتبار باندې چې شی د خدای د علم نه بهر نه دی کذالک چې الله تعالی دا قصه پیغمبر ته بیان کړ دومره تفصیلی او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خلق ته بیان کړ الله تعالی ورته وی دا یو څه هیڅ د نبوت دلیل دی چې دا تفصیل بل چاته نه معلوم ته په ایجوکیټډ هم نه د هیسټری ډپارټمنټ پروفیسر هم نه پاتې تاسو دا څنګه وایي دا دې خبره دلیل دی that you are receiving the same from Allah subhanahu wa ta'ala چې دا شی تاسو خدای نو دا ورپسې آیت د دې موضوع ده څه صداقت الرسول څه صداقت الرسول د پیغمبر رښتینوالی کذالک دارنګه نقص علیک مونږ بیانو تا من انباء خبرنا یا کسے ما بآغا قد سبقا چه مخی تیر شوئے دی وقد آتیناکا یقیناً درکڑے ممتاتو پیغمبرا ملت اللہ دجانب پلنا ذکرن یو خیستہ ذکر چه قرآن کریم دے نما تاستوی لفظ ذکر قرآن کریم کی فمانا دا ریمائنڈر رازی سرا دی ریمائنڈر چې زور سبق تا ته یادای هیر کړه سبق درته یادای دې په معنا د نصیحت او د ایڈمنیشن راځي په معنا د نصیحت او د ایڈمنیشن راځي او دې په معنا د ذکر او د یاد د خدای راځي نو د الله تعالی بهترین یاد اور په سبانه کیږي په قران کریم باندې یعنی کته غواړي چې خدای ذکر نو کړه بس 2 صفحه قران کریم تلاوت کا د دینه خو ذکر بل نشته د دینه خو ذکر بل نشتا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ خوب کی اللہ وکړه خوب کی الله نو الله تعالی ته وی داسې یو ذکر راته وخایا چې پاغي باندې تا تر نږدې شو چې پاغي تا تر نږدې شو نو الله تعالی ورته احمد چې ما ته ځان را نږدې کې زماره دې کتاب نه خو ذکر بل نشتا پس دا وایا ما ته را نږدې کېږي من عارض عنه چاچ مخبر دو دې ذکر فإنه يقينا يحمل يوم القيامة دے بباری پروز قیامت بانے وزرن یولوئے پاگ خالدین فیہ ہمیشہ پات کے دل کی پاگ بار کے وسائلہم اڈیر ناکار بجوئی پار پروز قیامت بانے حملن درکیری دا اڑل بولا دیر گرانی دا زبر لوگ برڈن اڑل بولا دیر لوگ گرانی او دا قیامت رستم ہونا یوم ينفخ فی الصور دا آغا ورز دا چی پوٹے باوبار شی فی الصور پا اغا شپیلائی کی تاسم شپیلائی وائی تولک شپیلائی پا شپیلائی نو شپیلائی نا تاسم کی خود چون کی عربو تا لاؤڈ سپیکر تصور معلوم نو اللہ تعالی د شپیلائی پناہبانی ذکر کر ادر وائیو لیکن دانا چی کنی میوزک پا کئی اسرافیل علیہ السلام ابن عباس روایت پی راجی چی دا با یو آواز بھی خود دے لپارا با لاؤڈ سپیکر کو یو تورائی لگی دلی چاپیرا نا اغا آواز با اغا طولی دنیا ترسی او اغیقی با اغا ویسو چی ایوہ العظام النخرا او سڑو شوڑو کو ولو سالو متفرقا او جدا شو جوڑنو جدا شو جائنس تاسوائی بندنا جدا شو بندنو واللحوم المتمزقا او خاور شو بخو والجلود البالیا او زرو شو سرمنو هلمو الى عرض الرحمن را پاسی بیا یوزیشی دخدای پیشای دراشی نظر اسرافیل علیہ السلام یہ ڈکلریشن میں کہ پتی لاؤڈ سپیکر بانے اور قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی یوم یسمعون من مکان قریب ہر یو سڑے مخبل قبر کی دا آواز دا سی ہوری لگا دا لاؤڈ سپیکر چلے تو وقت پورے لگے دلے صحیح نو مانا دا چلے دی وائس فریکوینسی او والیوم بدومر زیاد تیز بھی کہ ہر یو سڑے بے دا سے معلوم ہے لگا دا دی حرم شریف کی سڑے ہوئی لاؤڈ سپیکر دا وقت پورے لگے دلے سسٹم ہے تمہارا پڑی والا کرے ہاں سورہ بانے او دلتے جو کرے وہاں وہی دلتے جو کرے اللہ سنجس کرے اور رضی اللہ دلتے خدا سے جبل آواز دے چچا تا نش پیلے ہوئی نمو کئی نشو کئی زمانگا روش پہ کلا کتر ارسی کلا برد ارسی نبندی گیا گا آواز پہ گری ارسی آئی
او غرونه شاو یوم ينفخ في الصور دا اغرز دا چه بلوغو شی فی الصور اغس پیلے کے ونفسر المجرمین اراجم کوبا منگا مجرمان خلق کریمینن یوم ایزن پتا ورزبان لی زرقا نوس ازرق منگا لیکن بلو تا چه او دیوائی دیوائی تشین وائی دوی پختو کی ورطا بلو امون ورطا سوائی منگا بلو تا او دیوائی منگا ورطا او دیوائی ادائی ورطا شین وائی منگا شین دی گرین تا وائی تا تو بیاغیت زرغن وائی بیاغیت زرغن وائی منگا ورطا شین وائی او دای شین دی بلو تا وائی اوز دالا چاچے او دی سترگی بلو سترگی صحیح نو دیتا وائی ازرق العین سوئی ورطا ازرق العین او دا لازمی دا چی دا چا سترگی بلو وی نو دا رنگ بوائی ہوئی تاسو دا څه کتره چې تور سړی په سترګې وګوري نه دا کمبینیشن شته نه ها اوس دا وایي نو بیا دا صورت ډېر بد ښکاري چې تک تور مخ وي ابلو ورسره سترګې نو دا بیا ډېر بد ښکاري الله تعالی فرمایي چې د کریمینل خلقو د قیامت په ورځ باندې د هغې کمپلیکشن بدایي چې سترګې به بلو وي او رنګ به تور وي نو دې زور کوي دا ډرامه دی او بلکہ دیکھ لرته لطیفه و حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې اذا اقبر المیت چې کله مړی باندې قبر جوړ کړي شي اتاه ملکان اسودان ازرقان د تفوری تو یو دو فرشتي راشي دفن نباب رنگ تک تور وي او سترګي بلو وي نو دا ډېر خوفناک شکل دی دا ډېر خوفناک شکل دی ها او تور پښوی نو دا ډېر خوفناک شکل دی اسودان ازرقان فیقعدانه نو دیر رپاسی فیقولان له بیا ٹیسٹ کی اخلی یقال لاحدهما النکیر وللآخر المنکر دیوی فرشتے نامه د نکیر دبلی نامه د منکر د نکیر مانا چې اسلوک نه پیژني د منکر مانا چې اسلوک نه پیژني نو مانا دا چې اس اپروچ ورته نه کیږي ځکه یو فرشته چې هغه اسلوک نه پیژني دا بل فرشته چې اسلوک نه پیژني نو مانا دا چې ان خلق او دا انون امتحان ممتحنین او اگزامی در سلاشی او پدیر ڈراؤنی شکل نو سڑی دا خوبز دکڑے سبا کیرسی کنے بچی کہ یقالو احمد امان نکیر وللآخر اللہ سیر زمان پا دیکلی کہ او مولی سے مشر مولی سے گو ناغا پا قبر بانے مسئلہ کرنا پا قبر نو دا مسئلہ کرنا او اتفاق دا سو چی داغا کور والا یعنی شدائی داغی شکل دا سو داغه شکل داسې چې سترګې بلو وي او رنګ تور او دا غاښونه یې زیړو داسې بهر راوتلي ډېره شکل ده ما لیدلې وه ډېره ښه ده ډېره نیکه ښه ده خو بس شکل خو د خدای ورکړی دی نو ماشوم به ترې یېرېده ماشوم به یېرېده نو هغه موري صاحب مسله کوله وی اوس د دفن نه بعد دې مړي ته یو دوه فرشتې الله راوړي د یو نامه د نکیر د بل نامه د منکر د هغې سترګې ودي دي رنگ تک تور دے دیر خوفناک شکل دے نو زمانی کٹی رضا بطبیعت نا اگر تے مرجب تاو کور ساکلے منتی دور کلے بس مولی سے وہ مزید خبر رہا کہ وہ دعاو کی اگر سر زمانی کو سر دیر دوست ہو بس اس دعاو کو یا اللہ یوم ينفخ في الصور داغ ورزدا چبلو بوارش في الصور پاس پیلے کے ونحشر المجرمین امون براجم خدا کرمینل خلق بدا ورزبالے زرقا بدصورتا زرقا مانا یعنی تور رنگ او بلوستر کی مانا بدرنگا یتخافتون بینهم دوی بیو بلسر خبر گئی پٹی پٹی یتخافتون مانا پرو خبر بکئی او بلسر پرورو الا بستم چی تاسو وقت نئے تیر کرے پا دنیا کی اللہ غشرن مگر نسل سے یعنی دوی با میموری لوز کی سو کی میموری با لوز کی یو بلتا بھئی دنیا کی منصورہ مجھے یو بھئی لسل دی بل بھئی نیرن لسل بنو کام نحن آرام بما یقولون نا اللہ تعالیٰ تفسیر کہتے ہیں چی منتا پتنا پاگ خبر چی دوئے ویو بلتا اس یقول امسلون چی کلا وی باغ خوب بہترین
हिसाबदान दोई हम सलमाना बेहतरीन हिसाबदान CPA सोक CPA इस यकूल अमसरों चकलवई बा बेहतरीन हिसाबदान दोई तरीकतन द हिसाब द तरीके पे एतबार से बेहतरीन है अब बस इल्ला बिस्तुम इल्ला यौमा कि तासु वक्त में तेरे नसरत चलती यौ रजू के रखड़े दुनिया की तासु वक्त में तेरे दुनिया के मगर यौरद वयसअलूनका अनिल जिबाल उस कुरान करीम बल्ज़ फरमाए कि यौम तुबद्दलुल अर्ज़ु गैरल अर्ज़ खुदाई वो दाज़मा का बल्ज़ चेंज कम दाज़मा का बनी ज़िक्र देज़मा के ऊंच नीच ते कतवाले दे पोतवाले दे सजाए कारी सजाए नतकारी चरता पे घर वाला दे चरता कंदड़ पकी अल्लाह ताला वो क़यामत पर बटोला फ्लेट दी यौम हम बारिज़ूना ला यख़फ़ा अलल्लाहि मिनहुम शै टूल इंसानान बदा से वलाएंगे कि अबू तो बदन इस किस्म हम पटनी दसम का बाल लादा से लटकई कि हर एक इंसान पर हर दाना वाजह करेंगे सही नो देखल को तपो से पैगंबर अलैहि सलाम ने दा गुर्र बचल गई जो दागी जवाब अल्लाह और गई कि वयसअलूनका सवाल कई रताना वनिल जिबाले दबुर मुतालिक जदा बचल गई फकुल तवरआया यंसिफुआ कि अल्लाह बवान ज़ैदा रब ज़मान नस्मन मुकम्मल तो फयज़रुआ प्रे बकीता ज़ायुन रदे कागन सब्सबन हमवार बराबर totally flat मकबई न बकंशा the earth would be shaken to its capacity ज़िलज़ाला माना to its capacity यानी जितना सुमरा क्लेशन तुमरा अल्लाह ताला यो ड्रग वर्की जितना बदल नोश लाजिमी नतीजे वैसे वो अखरजतिल अर्ज़ अस्क़ालहा सिद्धा मका दबा उमदल दबे करो फ्लैट की सबकी फ्लैट की बहुत सारा लिहाजा दे धन्ना कम मिनरल से क्या बटोर बाहर होगा सी वो अखरजतिल अर्ज़ अस्क़ालहा और दाहुना दबदा सी चिकम से कंद की ब्रूही अगे वाला मकान नाम वारसी चिकम एक्स्ट्रा दा अगर वाली जिदास लकर नदास दबालू से खुशान वो तकूनुल जिबालु कल गैन अलमनफूश अल्लाह ताला फरमाई नदाफ कस नदाफ उस शम्स नदाफ का तले स्ता जमाने के नदाफ में तले तो नदाफ नहीं है डायरेक्ट नहीं ना यो उस मालिक मशीन ले ले मालिक मशीन तो वादा मशीन नो मुझे वाड़ू आवक मशीन नो यो सड़े हो यानी कसान अगर वो देखो लोग गिरजल आए तब नदाफ पे आई तरह यो शिवड़े तक सिद्धांत पशान पार को तरह ये ले और आगल तब वो तार नो करो अब अब दास को तो ते वो बड़ा वो बड़ा वो मालूम से वाले तेरा मालूम से सही मदारीन मामूली जर्रा सिला से अलवतन आगे तो ये आईने मनफूश ऐसे सोए अल्लाह ताला फरमाई कि दाहुना बदासी अलुजी लकद नदाफ दमादी से जर्रात चलती सही तमाम पाकिस्तान के मजलगल चला करेगा आगे बानी वो आर्टिकल में कतो यो जर्नलिस्ट आर्टिकल लिखे कि मुझे जर्नलिस्तान यो ग्रुप IT सेंटर बनाने असल IT सेंटर वो होता है कम ज़्यादा जल्दला वो शेरा न मुज़फ़्फ़राबाद और बालाकोट देश के कम दो गुना की वज़ाई की अब वो चीज़ बिल्कुल दा कुरान करीम दा क़यामत तो जल्दले कम दा आईनी मनफूश जिक्र कई अगर हर दास शेरे लगा दा हमारे बैंड सही नमाज़ दा अल्लाह ताला ट्रेलर चलो ऐसो ट्रेलर चलो तो मूवी मक्की सिला शोर सिरा रोहन दे यो जाके मेरा से हो तो बटोल दुनिया सरगा चल को वयसअलूनका अनिल जिबाल सवाल के रताना दबुर मुतालिक फकुल तवरआया यंसिफुआ रब्बी नस्बा जवाब ज़ैद रब ज़मा मुकम्मल तो फयज़रुहान प्रे बगीता ज़ायुन दे कागन सफसफन हमवार बराबर ला तराफिया नबवीत पदे के वजन न अवज कंद तो अवज माना कंद नाज जाए वला अमता और न उचत जाए न कि नाज जाए भी नहीं न उचत जाए भी नहीं बल्कि अल्लाह जब झटकवर की खुदा को नसबा वल्ला बराबर की सूरह अल-मुमिन लेट मी फाइंड आउट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बराज़ा सूरह हामीम अल-मुमिन
बोले कहते Suri मोमिन ayat number आयत नंबर 14 Sulu Sulush to the 9. Sulu Sulush 469. बोले कहते यौमादा हगवरदा हम पारजूना कि खलक बटोल कारवलाडी ला यख्फा अलल्लाह मिनहुम से पट बनशिपात के दे अल्लाह ताला बाले दे हिस्सा न बयो कस पट पात के देशी न बयो कस द बदन से हिस्सा पट पात के देशी जके जज्मा की बले पटी दो दाई बिना न ब नाज दाई पके न ब उच्च दाई पके कि आप नाज दाई के सड़े पड़सी या द उच्च दाई शात पड़सी अल्लाह ताला खबर वाज़ेह करा कि दाज़मा को बटोला फ्लैट कम पूरा दुनिया भरा तकुला उला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह मुहम्मद व आलिहि वस्हबिहि अजमईन अल्लाहुम्मा रब्बना हम्ना बिल कुरान ज़िमना व ज़क्किरना मिनल कुरान मा नसीना व अल्लिमना मिन्हु मा जहलना वज़कुरना तिलावतु आना अल-लैल व आना अन-नहार फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़ा व अर्हमुर राहिमीन।